دا محمود خان پلا د ساعت ټاور د روښنايي فعالولو چارې بشپړې او سره خاري ښکلا رامنځته شوه. دا نیکمرغه لوی اختر در رسیدو او خاري ښکلا رامنځته کولو په موخه د کابل ښار ولایت د کلتوري چارو ریاست له لوري د محمود خان پلا د ساعت تاریخي ټاور د څراغونو فعالولو کار بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. له دې څراغونو سره به خاري ښکلا ډېره شي او په پام کې ده دا کار د ښار په نورو برخو کې هم ترسره شي. دغه راز د کابل ښار ولایت د کلتوري چارو امیر انعام الله امانی وویل چې د ښاري ښکلا په پروګرامونو کې دا تاریخي او فرهنګي موډلونو نصبول، نقاشي، دا تنویر څراغونو فعالول، دا سړک د جدولونو رنګول، د کټارو بیارغونه، د پلو لارو په تیږو فرش چمن کرل، پلستر او مرمرکاری، دا ونو او ګلانو کینول او د ښاري تاریخي ارزښتونو بیارغول شامل دي. ریاست امور کلتوري ښاروالۍ کابل به مناسبت فرارسیدن حلول عید اضحی برنامه زیباسازی و تنویرسازی بعض از چاره ها و جاده های شهر کابل برا انداخته و یکی از مسئولیت های ریاست امور کلتوری هم به شمار می روه. ریاست ما در تلاش است که به ادامه افتتاح از این چاره برج ساعت که ما شما امروز شاهدش هستیم اکثر منارها و چاره های شهر کابل به ادامه از این زیبا می سازه و تنویر می بخشه. کابل ښار ولې په وروستیو څو میاشتو کې د ښار په یولسو برخو کې د ښاري ښکلا پروګرامونه پلي کړي دي او دا پروګرام د پراختیا په حال کې دی.